د مینې لار کې به مو دغه رنگ دمې کولې، د مینې لار کې به مو دغه رنگ دمې کولې، هغې به ساندې وې ما به هم ټپې کولې. او افغان صاحب ته شعر ډالۍ وي چې هغه په ټوکو کې چې ما درته انکار کړی و، هغه په ټوکو کې چې ما درته انکار کړی و، اوښکو دې څنګه راته ټوله شپه جرګې کولې. او مننه سر چې زما د جانان خو ښکاره دوه رنګي دغه ده چې پرون یې ته ونه دې ما سره وعدې کولې. نن زه به څنګه د بابا په لاره نه ځم، هر ماسوتن چې به مې مور راته قیسې کولې. او بل شعر دی پکې چې ته هم انسان یې، په سجدو درته ځان بدې ښکاري، ته هم انسان یې، په سجدو درته ځان بدې ښکاري، انسان هغه و پرشتو ورته سجدې کولې. مننه. ته هم انسان یې، په سجدو درته ځان بدې ښکاري، انسان هغه و پرشتو ورته سجدې کولې. اے ته خبرې زه په هغه بچو بوجم اوس، اے ته خبرې زه په هغه بچو بوجم اوس، د چا دپاره چې په دشتو کې ما شپې کولې. او مننه. اے ته خبرې زه په هغه بچو بوجم اوس، د چا دپاره چې په دشتو کې ما شپې کولې. ساتره دې زلمي ته بس دوه لارې ښکارېدلې، یا به یې زهر څکړو یا به یې نشې کولې. مننه.